ګرانو ملګرو د مینې او خلوص ډک سلامونه، هیله لرو چې روغ جوړ او خوشحاله به یئ. هر ځای کې چې ښاده او آباد اوسئ. راغلي وو مټکنۍ ته د خپل ګران ملګري وقار علي شاه دریاب صاحب خواته. وقار علي شاه دریاب یو ډېر زیات مینهناک او خوږمن ځوان زلمی شاعر دی. ډېر زیات په زړه پورې شعر لیکي، ډېره ښه شاعري کوي. نو نن مونږ ملګري لال باچا بټخیلوال صاحب و، اکبر یوسفزی صاحب و، نسیم ساګر صاحب و او زه عبدالباب مونږ په خصوصي توګه د خپل ورور ملاقات ته راغلي وو. مونږ د وقار علي شاه دریاب صاحب نه د هغوی خوندور شعرونه اورو. مونږ دا دغه هم محسوس کړی چې د دې سره سره دي زمونږ مینهوال هم زموږ سره چې کوم دي د پښتو ادب مینان او مینهوال هم زموږ سره واوري. راځئ زموږ سره اوسئ چې د وقار علي شاه دریاب صاحب نه د هغه خوندور شعرونه واورو. ډېره مننه عبدالباب صاحب او ټولو ملګرو ته هرکلی کوم. ستاسو ډېره زیاته مننه چې دومره مینه م راکړه او دلته راغلی. دا ملګري په ما باندې یقینا ډېر زیات ګران دی او د ډېرې مودې راهیسې زما دوی سره تعلق دی، ناسته پاسته ده. دا څو شعرونه دي چې دلته په هر لورې بیخي محبت، دلته په هر لوري بیخي محبت، دلته په هر لوري بیخي محبت، دلته کې دلته په هر لوري بیخي محبت، دلته کې هر سړی کوي محبت. دلته په هر لوري بیخي محبت، دلته کې هر سړی کوي محبت. نه ستا نه مخکې و نه وروستو شته دی، نه ستا نه مخکې و نه وروستو شته دی، ته مې ړومبی او آخري محبت. نه ستا نه مخکې و نه وروستو شته دی، ته مې ړومبی او آخري محبت. او زه یې په هر لوري شیندم نو ځکه، زه یې په هر لوري شیندم نو ځکه دی هم په ما راوروي محبت. دا د غزل څو شعرونه دي چې بې له تا بې مزې ژوندون مړی خو، بې له تا بې مزې ژوندون مړی خو، اور دې شي پورې په بېلتون مړی خو. بې له تا بې مزې ژوندون مړی خو، اور دې شي پورې په بېلتون مړی خو. هیچا هم ستا درک راونه ښودو، هیچا هم ستا درک راونه ښودو، ډېر شومه ستړی په لټون مړی خو. او زه د شبګیر عادت سړی نه ومه، زه د شبګیر عادت سړی نه ومه، اوس مې نه خوب شته نه سکون مړی خو. زه د شبګیر عادت سړی نه ومه، اوس مې نه خوب شته نه سکون مړی خو. او ستا د سبا وعده سبا ته پاتې، ستا د سبا وعده سبا ته پاتې، او زه یم په تمه له پرون مړی. په ما دې سود د دیدن ونه کړلو، په ما دې سود د دیدن ونه کړلو، مینه دې هسې زړه چاودون مړی. په ما دې سود د دیدن ونه کړلو، مینه دې هسې زړه چاودون مړی خو. او ته دروغجنه ته ټکجنه لیلا، ته دروغجنه ته ټکجنه لیلا، او زه په رښتیا شومه مجنون مړی. او لږ دې د خپل وقار پوښتنه کوه، لږ دې د خپل وقار پوښتنه کوه، لږ ځان کې راوله بدبد مړی. دا زموږ ځوان فکره او ګلفکره شاعر وقار علي شاه ورور وقار علي شاه دریاب چې ډېر په زړه پورې شعرونه مو چې واورېدل، نو په ډېر زیات خوند او مزه واخیسته. هیله لرم چې تاسو به ترې خوند او مزه اخیستی.